بسم الله الرحمن الرحیم. دا د کړک پتیسا جوړم. کړک سونه هغه د دې خو د کړک پتیسا ده. دا میدا ده، دا هغه دي د وچپې دي نیړو، او دا چیني ده، دا بادام دي. دې ته به زه اول دغه سمومه هغه ته زه اول تیار کړم که نه. دا د بادام دي، دا به زه د دې د سپین طرف باندې کوم. داسې بسم الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. دا خلک اواړې وړ جوړي، خو زه یې غاټه جوړوم. مسې وړل وشي نشته که نه. لږ پوډي کورني غږ ده. یو چمچ چینی پکې واچوم. اوس د چیني زه واچوم. کیرمل جوړ شو. دا اوس راشي دې کې دا لږ د لوچي دي، دا زه پکې اچوم. دې پکې لوچي نه اچوم، لوچي پکې اچوم. د لوچي پوډر ټیسټ لپاره یوه پیله میدا ده، یوه پیله وچپې دي. دا به یوزې کړو. ګډ کوم. मैदा और उस पे मूंगा यूज़ हुआ नीडो पे था मूंगा यूज़ को मिक्स भी मुख्त तरीके से इसको हम अच्छी तरीके से मर्ज कर लेंगे. अच्छा जगह से शिकना के होने से जुड़ा हुआ अभी बस मूर बाद को लग बिस्मिल्लाह. और कभी के डॉलर लगा था خمر براغو نسبخه. मिक्स وکړه. پیله زه جوړوم مساله دې خیر وکړي، ښایسته روشه. دا کړک پتیسا وي، دې ته کړک خو حلوا یې، خو دا حلوا نه ده، پتیسا غوندې وي. بیا اچومه. ډېره ګرمه وي، کنه ته لوس نه شي وړلی. मैं बहुत तरीके से प्रेस को Dar, ma da Canada,
ګوره موږ ښه طریقې سره دا پریس کړو دې سره دا پریس په بیټر شان چې دی او د ما سره هغه نه و دا دې هغه خپل لوښي که نه ما پلیټونو کې جوړه کړه دا هر څه کې جوړېدل چې څه کې جوړوی که نه داسې طریقې سره به پریس کړې نو ډېر ښکلی شیپ یې راغله وګورئ راؤنډ شیپ یې راغله بلکل ماشاءالله دا وګوره دا مې هغه کړه ښه ښایسته دغه درول دا چې یخه شي دا به تاسو ته بیا ښیم انشاءالله وګوره وګوره واو نو به داسې جوړه کړه دا خلک وړې جوړې که نه ما دا غاټې غټې اوس هغه د دې ډیزاین والا لوښي نه وو نو دا به په پلیټونو کې جوړ کړي غاټې غاټې ماشاءالله دا وګورئ چې پلستر کوي ماشاءالله دا وګورئ ماشاءالله دا وګوره دومره ښکلې جوړې شوې داسې تاسو جوړوی شوه د ښایسته ځای وي دا ډېرې ښایسته ښکلې جوړې شوې ماشاءالله دا کډک پتیسه ده چې کډک څو ډول حلوا یې خو دا پتیسه وي هغه چې حلوا خو نرمه وي دا سخته وي که نه هغې ته اکثر هغه یې دغه نو زموږ ویډیو لایک کړئ شیر کړئ سبسکرایب یې کړئ د الله په امان د الله